سره ما وعده کړې وه چې زبا فرندونکو کې تاسو ته ولاګ جوړوم. مینوال دا ډیم تر ورسېدو ډېر زبردست سین دی، کلاس پر کړې دي او ډېر زبردست. مقبول بھائی څنګه چل دی؟ روټه تیار دی؟ روټه تیار. مینوالو ته چې راشي روټه را سره وکړي. تاسو ته مزه وکړه مرګرو سره یو ځای شو دلته راغلو. تاسو ته هم دا سین ښایو، ډېر زبردست سین دی. ډیم تاسو کتی شئ. شهزاد بھائی روٹے تیار ہے؟ خیر چستا دکلی نرا تم جننا بل پزان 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 پہ تم جننا دا اول سر دے ڈیم مخی بزو مخی بیا نورم قسط سین دے روٹے بخرو مال کرو تر آخرا بورے بھائی زمونگ دا اولا گورے گورا ډیر انٹرسٹیڈ بھائی ډیر مزیدار بھائی او چینج ایک بھائی نور نہ پکے ولی چپ دے کے زمونگ دا ملگرو خبر ہی دی. مینوالو مقبول بھائی وائی چھ روٹے تیار دا گورے دا ډیر خستہ سین احترامات شہزاد کمال کمال یم یو ځل بیا ستاسو په درو خدمت کې تمه ده چې ټول برو او جوړ یو د ژوند په مده ده. یو ځل بیا ما هڅه کړې ده چې ستاسو لپاره یو شعرو نیو لاګ تیار کړم او تاسو ته شریک کړم. نو شرط به نه ځي تر اخره پایا به موږ سره پاتې کیږي او لاگ بگورے انشاء اللہ ڈیر انٹرسٹنگ او پندور او لاگ بگی تو تر آخر پایا منظر پاتے شی چھتا مزے او انجوئی گی. لیٹس گو جی مل کرو لگا سرنگ تا سرما وعدہ کڑے وا چھ زبا فرات دوں گے کہ تا ستا او لاگ جوڑو. نو خبر خو بتا سو پسٹارٹ کے ہم اور دلی دادی زما کلی کلی گوزرت نیز دے اوزرت رخکون کی دوستان. نو دے سرا بہم پا نمبر لمبر خبرے کو او تپسینا با دے کو چی سنگا اونن زمون پلارا را تک پندیو کنو او مزید مخ کے بہم تا سودا پا وقت وقت آپ ڈیٹ در کو. نو در طولو نمخ کے چی مونگ سرا او مونگ سرا بالکل سیٹ پا سیٹ روان دے مقبول حسین. مقبول حسین زمون مینه والو ته به څه ویل غواړې؟ بس مینه والو ته دا وایم چې ملګري کله سه یو ځای شي نو هغه بیا یو ښکلی پروګرام بیا زبردست مهم مجبوره په منځ کې چې هغه خپل د زړه مینه محبت سه یو ځای شي یو ښکلي نو هغه په منځ کې کم رکاوټ یا هغه یو شی شي هغه رکاوټ ته نه ووځي نو دا ډېر ښه ملګرتیا لپاره کې یو مطلب استاد ہے چھ کلا ہم ملگرو تم موقع ملاوے گی کم کلاس میٹ کی یا عام روزمرہ زندگی کی خخ ملگری سڑی لا راضی کنا مخے تا نو پکار دا چاغوی تا موقع ملاوے گی داس نو آغوی باید خپل مینا جاری و ساتی یا تمنا نا خوشحال آباد وسی. نو مینوالو زمون کوشش ہم دغه وی چھ لگم منگ تا موقع ملاوے گی تاسو تا پخپل یوٹیوب چینل بانے دخپلو مینو پخپلو ملگرو مینہ شیئر کر کو سلیٹس شکان نہ دی دا چھ منگ سر روان دی نو بس سونگ دی او دوی دی جی دا دو کسان دی
دیو دریگی نه چه واسه مونگتی معلومات لگو اخلو و دا زلیم بچو لگرم خمخ شی. السلام علیکم. بل سړی ډیر فریشمنټ کیږي دې سره د چکر سره بل سړی هغه مینه هم هغه چنې برقرار وي زوبا وخت وخت به د خپل ولاګ اپډیټ تاسو ته حاضر کوو. شهزاد بھائی ولې خفه یې؟ خوشحالی ورنہ ہم نے شکولا خوشحال کی پذر تبا خوشحالی بخلا وار کرے زما دغه میسج ټول مینوالو ته څومره چې دا ټین زما یوټیوب چینل هم کوي نو په ځان لا خوشحالي په خپل ورکی تاسو څوک هم نشي خوشاله ولې ځان لپاره په خپل ټایم وباسي نو ستاسو زندگی به بالکل د خوشحالي په طرف روانه وي. واقعي خبره ده چې خپل ځان لپاره په خپل ټایم ورکی څه نشي برداشت کولای ورکیا واو شي شي نشي برداشت کو واو دی بیا گلاب مانی ہوئی برداشت نہیں خبر بتا کے صرف شڑا ہے منی لا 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 بس مینا والا دا سے کالا چھ مل کرو سر روانی پوچھو ٹول دس دس روانی لگا چھ بیخی لگا بیخی چیش ہے کبھی خوشحالی مڑا خوشحالی پوچھو بس بل امینا په شارټ الفاظو کې شیر کړه ولاګ باندې انټرېستډ یو مخ نه درته ویم خو تر اخره پر به ګوره تم لائن کراس کر رہی ہو میرا بس ملګرو د خپل کلی ویلج دی او راوت یو ویل فری ډے ده په کار د خپل ملګرو سره
لکشان انجویمنٹ وکړو. نو په کار دی چې کله هم تاسو سره فری ټایم ملاویږي فریشمنٹ دپاره هم راوځي کور نه. او بل نن سبا تا پته چې ډیر بیزی لایف دی هر سړی کارونو روزګارونو کې مصروف دي. نو باید تیز مزو کنارا
او دا زاشت کمال دا تمور تا ټاټا بای بای وکا بای بای تمور تا وکا تمور تا وکا او زم در تا کوم ها خالد رضا ته بد شهزاد کمال افیشل فنس یوټیوب چینل بارکه سویل غواړي زمو مینوالو ته السلام علیکم مینوالو چینل لایک کئ سبسکرایب کئ او د بیل آئیکن مه هیروئ چې زمون نوې نوې ویډیو تاسو ته په ټایم باندې ملاویږي ډیره ډیره مننه لا پامان دا زمون نننه یو لاګ چې تاسو انجوئ کړو او موږ به پر روان وخت کې هم کوشش کوو چې تاسو ته خیسته او مزیدار ولاګې او دې سره سره یو اصلاحی میسج هم په خپل یوټیوب چینل پرېږو نو د سپورټ ضرورت ته خپل سپورټ هم دغه شان دی جاری وساتئ موږ به کوشش کوو آئنده دې نه خکلیف او مزیدار تاسو تیار کړو ستاسو د مینې او سپورټ ضرورت دی نو تر برو لاګ پیرې ورکې خپل ګران خپل روجان شهزاد کمال کمال ته په دې دعا سره چرته هم یې خا د باد بریالي اوسې د لوی الله په امان